بسم الله الرحمن الرحيم. Their video gave variance of Heisenberg uncertainty principle. Okay, among these the variance of the liu. We are making video part show. No part of the among sarada. No delta x or delta p x مربعي قيمة من سر n مربع h مربع التسليخ أو minus h مربع الت pi square شو. سيدا نوس كمان دينا زين شاين كسابيتو زي نو ابتي سابيتو باسو سيدا نو كو اغورو نو من كولي شو تش اتش كراس تي سابيتو باسو سيدا رت كراس تي سابيتو باسو او بل بتي باي تي دا بسابيتو باسو اوكي अत चिदे शपारस कोले शुम ती साबित उबासो खो शपारस के बा यो खबर दाई जे शपारस के ती मंग साबित उबासो न बाई जो पास ला जब द्वा की जरबं वर कमा दे अखेरी बरखिला ز دو کی زره به عمر کومه په دوی تقسیموم نه به شپارس مشترک تیستې شمه صحیح ده نو شپارس زمو مشترک واخنم نو اچ مربعتي ما مشترکونی نه شپارس پای چې تی مشترک ما ونیو نو پاتې ما سره داخل کید شي شو داخل کې ما سره شو یو ان مربع او لاندې ته شپارس په دریو کې اته سلوي خدا پاتې شو ماینس او د دې چې دې اته په دوه کې شپارس شپارسې بار وته نو بره ما سره دوه پاتې شو بره موږ سره څه پاتې شو دوه پاتې شو نو دا ډلټا ایکس مربع انټو ډلټا پی ایکس مربع دا موږ سره راغلی اوس به زه څه واخلم زه به اوس مربع ونیسم جذر به ونیسم ټیکینګ square root پر ځواب ختم دواړو خونه نو که square root واخلم نو ما سره پاتې شي delta x او delta p x دا موږ سره مساوي شي h مربع شپارس پای مربع into n مربع 3 minus 2 دا موږ سره راغی اوکي او بل موږ غواړو شپارس پای مربع نیولې نو دلته ما دلته به زه یو کنجي پای به مربع به زه ضربم کما پای مربع باندې به تقسیم هم کما نو بیا له زه پای سټیشن نو بره ما سره یو پای پاتې یو پای چې دلته موږ سره شی ده دا پاتې ده دلته هم بیا یو پای ما سره پاتې نو دا موږ سره پاتې شو اوکې نو دینه به اچ به بارو ځي او شپارس نه به څلور بارو ځي او پای مربع نه به یو پای چې دا بارو ځي صحیح ده او پاتې دننه ما سره پاتې شو ان مربع پای مربع تقسیم پر 3 ماینس 2 دا موږ سره پاتې شو نو اوس که موږ دلته وګورو ها اوس که دلته موږ وګورو نو پر رایټ هینڈ سایډ دا رایټ هینڈ سایډ مقدار چې دی ښي طرف ته چې کوم مقدار دی ما سره دا موږ سره رائن ہینڈ سائڈ مقدار چې دی د رائن ہینڈ سائڈ مقدار دا موږ سره غټ دی څومره د ایچ تقسیم پر څلور پای نه ځکه چې این مربع
او پای مربع تقسیم پر 3 دا غټ دی سونه دا دوونه دغه دا غټ دی د منفی دوونه نو دیو جن موږ ویلی شو چې د رائټ هینڈ سایډ قیمت چې دی موږ سره دا به غټی موږ سره د اچ سلور ډوډ بای پای نه صحیح ده نو دیو جن ویلی شو چې ډیلټا ایکس او ډیلټا پی ایکس دا موږ سره غټی یا به برابر وي د ایچ ډیوائډ بای 4 پاین ان بل نورو ټکو کې موږ داسې ویلی شو چې د ایچ 4 پای له تشکی ضرب ورکی یو تشکی ته ضرب ورکی نو دا د ډیلټا ایکس او د ډیلټا پی ایکس سره مساوي کیږي او نه یوازې ایچ ډیوائډ بای 4 پای دا به کوچنی صحیح ده د چا نه د ډیلټا ایکس ټکې ډیلټا پی ایکس نه یو برابر دی کوم څنګه که ضرب یو وي خو بیا خو برابر دی د ډیلټا ایکس ټکې ډیلټا پی ایکس نه او که د یو نه زیات وي خو بیا خو کوچنی دی ایچ ډیوائډ بای 4 پای نو موږ سره ډیلټا ایکس او ډیلټا پی ایکس دا به کو برابر بھی یا بتی غٹی د چانا د ایچ کراس ڈیوائڈ بائی ٹو نا دا کراس کیوں نہیں ہو اور ہم دام سارا ہیسن بر کنسنٹریٹی پرنسپل دے ٹھیک ہے نا دام سارا سیٹسفائی کئی د چمپین پرنسپل د هیسنبرګ انسرټنټی پرنسپل سنبرګ سنبرګ زړوند دی چې موږ سره ډیلټا ایکس ډیلټا پی ایکس دا ما سره برابر دی ایچ کراس ډیوډ بای 2 یعنی په یو وخت کې زموږ مومنټم او پوزیشن معلومو نو دومره خطا به پکې راځي ایچ کراس ډیوائډ بای 2 دومره ایرر به پکې نو موږ دقیق چې دی پوزیشن او مومنټم موقعیت او مومنټم دی زرې دپاره دا موږ په ایکس جهت کې نشو معلومولی که بل جهت یې مې کې شي معلوم کو مثلا زم مومنٹم په وای جهت کې معلوم ما او پوزیشن زم په ایکس جهت کې معلوم ما نو به ایسن بن اسټرټین پرنسپل به نه پالو کیږي به کولی شي معلوم کی خو په یو محور کې نو به موږ سره ناممکن دي چې موږ ډیلټا ایکس ډیلټا پی ایکس دا دقیق معلوم کو